بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. اب پی ایس ایل فائنل دے مرکری وہی لگ تفسیروں کا نو ٹرس پشتے شوئے دے اور غالبا چھے لاہور ٹرسو کو ٹو اول بیٹنگ تھی لاہور کو بیٹنگ دم رخانہ دے ہر چاہتا پتہ دا یو فخر زمان دے سیم بیلنگ دے عبداللہ شفیق دے او دانو رسل سٹرائی کران دی بولنگ ریز جات سٹرونگ دے او دم رخ سٹرونگ دے چې د انټرنیشنل لیول د ټیمونو نه هم ښه بولینګ دی ورسره نو هغو خپل سټرنګ دویم وساتو مطلب یا تو په خپل سټرنګ باندې میچ کې یا تو د اپوزیشن په ویکنس کې نو هغو خپل سټرنګ دویم وساتو بیا د ملتان زما په حساب بیټنګ ډېر زیات سټرانګ دی د ملتان سلطان بیټنګ ټیک ټاک انټرنیشنل پلیئرز ورسره هم دي او رضوان هم بالله رنځونه پرېږدي بولینګ یې هغه شانتي ښه نه دی څنګه چې د لاهور دی بولنگ ٹک ٹاک تھے نو زما پر خیال یہ مناسب فیصلہ تھا لاہور بیٹنگ ریلیٹیولی کمزور ہے اب وہ اول بیٹنگ کی اور رست خپل بولنگ کا چانس اور کئی چیزیں رنجو نے ڈیفینڈ کی نو دا ملتان سلطان سر چانس تھے لاہور کی با ڈیو فیکٹر میں بھی چی راشی نو سکورنگ بہ پہ آسانی چونکہ پریشر میچ تھے کم ٹیم چی پریشر وتھ سٹینڈ کو برداشت کو اگر بہت بیٹھی ما ته لګي رضوان د پی ایس ایل دیواری ګټي او ملتان سلطان چمپیئن په غېدو والې دي که پرس کا شاهین دا کپ وګټو نو دې به دوه پیرې دا وګټي او پاکستان کرکټ کې به د دې نه پس اوازونه چوتېږي د بابر خلاف چې شاهین دې د پاکستان کیپټن شي نو د بابر د فیوچر کیپټن سي دپاره هم دا ډېر اهم میچ دی که رضوان وګټله نو اوازونه به نه یې خو که شاهین دا وګټله نو دا بیا تاسو نوټ کړئ د بابر کیپټن سي خلاف به اوازونه ورو ورو په میډیا کې او دا غټ غټ پلیران به اوچتوي ځکه چې هغه د شاهین ابریدي نن سبا څه دی هغه زوم دی خو میچ ګټي ملتان سلطان رضوان السلام علیکم.